تاسو ته سره خیم خیمه ده ده انم ده وی ګورې زیده ته خیم چې ده انم ده انم ا چکونه در باندې چاله ګلور شه وایو ها ها شه وایو کینه پړو ته مو کو کنه دا ته پوسونه بار بار مشه ورو کا وکنه خدا یو پیر راتوې بیا نه ته پوس نه کوم یو پیر چکونه در باندې چاله ګلو قسم یو پیر راتوې پلیز کینه اوس به ته کنسل یو کوم بیا به چې کنسل دې دې وې وین ډبل ټاپ نه نه کو یار دیو حکم چې ستاسو ور بوتلې واغ خور مورته ځې کنه کونړې کنه کونه دې ورکړې دې کونی وګور دوه سره نه مړې کې چې بیا زه د سټیو ورکوم کوم له وسره راځي کایز ټرابل دې ته په وعلیکم سلام اے ته دا ورځ سونه کسٹمر پاره ره صبر صبر زیدی پټان ویټ ویټ ډبل کې ګولو لې دا وی پورتان دی دا وی د دې بوس پلار نه دا دې پاغه پلار زلانات ویم چې دا ټک ټاک ته پرې خدا دا دې پاغه ورونو زلانات ویم دا په هاشه دا دا ښه دا غانم د ګوره وته خام یو من دا وره یو ګول بل دې مالګرو کې مون کې چې پنشمنټ په کوم دا وره ښا دې انم انم درته خیم انم دا وی پښتنې دی ګورم دې پښتنو سره د دې کیریر درته خیم د دې حقیقت درته خیم ګوره وته ګوره وته چکه اوف وړه کا وړه ایست مالوام اے وا وړه کا وسه نشتا نن نه ثینک یو سو مچ ایوری ون ډبل ټاپ کوی ډبل ټاپ ما پرې دی صحیح دا زیشان ته په میوټ نه سه صحیح دا जार ब्रादरा पनिशमेंट का हम तेरे निगाहों से तुझ में जल मिलाते हैं जार दे जम ब्रादर ऐसे गाड़ुओं को तो हम मुंह नहीं लगाते हैं दासरा पीने खा दिशा ने पनिशमेंट पर दस लाख थे